lecture small network CNN موږ سره که دا وګورئ دا یو نیورال نتورک دی د کې انپوټ لایر دی او هیډن لایر 1 دی هیډن لایر 2 دی هیډن لایر 3 دی بیا دی خو آوټپوټ لایر دی ټیک شو نو دا ما تاسو ته یو نیورال نتورک خو وړاندې به تاسو راځي د کې لیکلي وی ناو اټ از ګډ ټو لرن ا سمال ماډل او شروع کې یو سمال ماډل مطلب نیورال نتورک هغه لرن کول پکار دی ټرین کول پکار دی ټیک ده بیا وی فرام دیس فولي کنیکټډ ماډل ډو وی ریلی نیډ آل د ایجز وی واقعي موږ ته دا ټول ایجز پکار دی وګوره دا نیوران دی د منځ کې پاتس دي پاتس په ذریعہ نیورانز خپل کې کنیکټ دي نو موږ ته واقعي دا ټول پاتس ضرورت دی موږ ته شروع کې د ټول پاتس ضرورت نه اخیره کې صرف چې چرته آوټپوټ راځي هغه آوټپوټ لایر باندې دلته کلاسیفایر هغه ځکه موږ ته فولي کنیکټډ یا فیډ فارورډ نتورک ورته وي ضرورت شروع لایرز کې موږ ته ضرورت نه ټیک ده can some of these be shared او دا پاتس چې کوم دي دا ایجز دا موږ شیر کولی شو یس دې کې موږ څه شیر کو چې زموږ د نیورال نتورک چې کوم دغه دی څه ورته وایي مطلب ایمیج موږ سره کمپریس شي ټیک ده او ورک لوډ هم کم شي ټیک ده دې لپاره موږ دا پات شیرینګ کوو consider learning an image دا یو ایمیج دی دې کې وګورئ کنه تاسو موږ پکې څه کوو دې کې موږ patterns are much smaller than the whole image مونږ ته یو پیټرن پکار دی دا چون شو ګوره نو دا مونږ سوکو دا مونږ اوچت کو او دا نیورال نتورک دی دا دغه د اکټیویشن فنکشن دی دا نیوران دی او دلته weighted sum of all inputs مونږ دا بیک ورکو نو دا بیک ډیټیکټ کوي مونږ ته دې سره آوټپوټ راکوي چې واقعي دا بیک دی ټیک شو نو نیورال نتورک مونږ پکار دی چې اول مونږ په بیکس باندې ټرین کو بیک څه ته وایي د مخو کې ته وي چونچ ته وي ټیک ده بیا راځي دا وګورئ وایي some patterns appears in different places they can be compressed وایي بعضې پیټرن بار بار ریپیټ کېږي مختلف ځای کې نو هغه مونږ څه وکړو مونږ له کمپریس کول پکار دی مونږ له بار بار هغه نه دی ریپیټ کول پکار لکه د چونچ کې تاسو وګورئ ډېرو ځایونو کې څه نه څه شی نه کامن دي ناکامن شی نه مونږ والو هغه کمپریس کو دلته مونږ اپر لیفټ بیگ ډیټیکټر دپاره بیل نیورال نتورک ټرین کو په دې پیج باندې او لاندې وګوره میډل بیگ ډیټیکټر هغې دپاره مونږ بیل نیورال نتورک ټرین کو دا اکټیویشن فنکشن دی ټیک ده نو مونږ چې اوس یو بیک ورکو نیورال نتورک ته نو هغه یو اني پورشن مونږ ته څه کوي هغه مونږ کوي ټیک ده تاسو کال بیک درته بیا کوم کلاس کې آنلاین کلاس کې وروسته بیا داسې یو نیمه ګنټه پس کال بیک وکړه ټیک ده زه ټیک شو به ټیک ده ستا اواز راځي زما کلاس کې وروسته بیا کال بیک ټیک شو زه صحیح شو السلام علیکم هغه دی نو اپر لیفټ بیگ ډیټیکټر که تاسو وګورئ که نه نو هغې کې ګوره دغه یو نیټورک د اپر لیفټ لپاره دی او دا بل چې کوم دی میډل بیگ ډیټیکټر دی او دا نیوران دی د اکټیویشن فنکشن دی دا نیوران دی د اکټیویشن فنکشن دی دې سیټ ته ویټډ سم اف آل انپوټس راو ټیک شو نو دغسې مونږ څه وکړو چې بیگ ډیټیکټر مونږ ته ووایي چېرې دا د بیگ کم یو پورشن دی اپر لیفټ دی که لور لیفټ دی ټیک شو یا میډل بیگ دی نو دا نیورال نتورک they can be compressed to the same parameters اوس دا برنیو لاندینی چې کوم دی اپر لیفټ بیگ ډیټیکټر او میډل بیگ ډیټیکټر دا وایي مونږ کمپریس کولی شو څه ته کمپریس کولی شو ټو د سیم پیرامیټرز مطلب دې نه به مونږ یو پیرامیټر جوړ کړو چې کوم کامن ځای وي پکې هغه به کمپریس کړو او چې کوم ان کامن هغه به ډیټیکټ کېږي ټیک ده په خبره پوه شوئ they can be compressed to the same parameters او یا in other words چې دا دواړه مونږ کمپریس کولی شو سیم پیرامیټرز ته ځکه چې سیم پیرامیټرز ته کمپریس کړي نو مونږ سره به ایمیج کمپریس هم شي ورک لوډ به هم کم شي او ریپیټیشن به هم پکې ونه شي ټیک ده اوس دا وګورئ دا مونږ سره کنولوشنل لییر دی CNN is a neural network او CNN مونږ سره یو نیورال نتورک with some convolutional layers دې کې وګوره دا انپوټ مونږ سره 3 چینل دي دا وګوره 3 چینل دي او آوټپوټ مونږ سره هم 3 چینل دي منځ کې مونږ سره فلټر دی یا کرنل ورته مونږ وایي او دې څه کوي دې دا بیگ ډیټیکټ کوي نو د کار بیگ ډیټیکټر دی ټیک ده اوس دا مونږ سره یو دا مونږ سره څه دي these are the network parameters to be learned
او دا موږ سره دوه فلټر دي د نتورک پیرامیټرز دي نو د ایچ فلټر ډیټیکټس ا سمال پیټرن او هر یو فلټر په دې ایمیج باندې راشي 6x6 ایمیج دی او دغه سو کې یو خاص سمال پیټرن څخه ډیټیکټ کوي دې ته موږ وایو کنوولوشن کله چې موږ فلټر اوچت کو په ایمیج باندې اپلای کو نو دې ته موږ وایو کنوولوشن او دې نه سره زموږ سره یو موږ سره راځي فیچر میپ دې نه پس موږ سره فیچر میپ راځي ټیک شو نو دا فلټر ون اپلای شو ګوري ورته زه اپلای کوم دا وګوره ډاټ پروډکټ دی خو موږ سره ورو به څه جوړیږي فیچر میپ جوړیږي او سټرایډ څه دی اول 1 بیا ما 2 واغشتو ټیک شو اوس مې واپس سټرایډ 1 ته راغلم چې اوس فیچر میپ جوړ کو ټیک ده ګوري ورته دا فیچر میپ جوړیږي لګیا دی او سټرایډ څه ته وایي یو کالم وړاندې تک ته وایي نو دا اوس یو فیچر میپ شو ټیک شو او دغه فلټر وګوره الته 1 درته ښیي او دا 1 دلته څنګه ریپرزینټ شو دا دې غاړه وګوره ریپرزینټ شو 3 مطلب دا پورشن موږ کمپریس کو دا ټول هغې نه موږ سره یو شی راو 3 راو دا بل ایمیج هم چې کوم دی 9 پکسلز موږ ریډیوس کړ یو پکسل ته یا یو پوینټ ته ټیک شو یو پیرامیټر ته داسې موږ ایمیج کمپریس کوو سټرایډ څه ته وایي دا وینډو چې کوم دا وړاندې خوځېده یو کالم به وړاندې تله نو یو کالم چې ځي هغې ته سټرایډ 1 وایي دوه کالمه چې وړاندې ځي هغې ته سټرایډ از ایکول ټو 2 وایي ټیک ده او دا فلټر 1 دی نو که ته وګورې موږ سره دې کې هم تاته ښیي چېرې فلټر چې کوم پیرامیټر موږ ډیټیکټ کولو هغه دا دی وګوره په سنټر باندې ټیک ده ها اوس مونږه فلټر 2 واغښتو اوس بل فیچر میپ جوړو ابادي د پاسه راځي سټرایډ 1 دی خبره ورته دا هغې د پاسه راځي ځکه چې موږ سره دوه چینلې دي نو چې دوه چینلې دوه فیچر میپ راځي او چې درې چینلې څومره درې فیچر میپ راځي فلټر 2 په اپلای کو ټیک شو اوس تاسو ګورئ ته څه وایي فیچر میپس یا فیچر میپ ټیک شو اوس 2 4 into 4 images فیچر میپ دغه څومره دی 4 into 4 4 هایټ دی 4 ویډث دی او فارمینګ 2 ولې دی دوه فیچر میپ دی موږ سره او سایز څومره دی 4 into 4 دی نو دې ته موږ میټرکس هم وایو یا فیچر میپ هم وایو ټیک ده بعضې خلک ورته میټرکس هم وایي اوس که ته وګورې موږ سره دلته کې یو کلر ایمیج دی ټیک ده او کلر ایمیج څه دی چې موږ سره آر جی بي دی خو ریډ ګرین بلو دی او موږ سره درې فلټر دي یو دی فلټر 1 کې موږ سره درې فلټر دي کنه باندې فلټر 1 کې مطلب درې داسې وایي چې فلټر دي د درې چینل لپاره آر جی بي لپاره او بیا فلټر 2 کې موږ هر چینل لپاره خپل فلټر دی ټیک شو نو دا به موږ په دې باندې اپلای کوو اول مې درته بلیک اینډ وایټ او خلوص کلر اوس دا وګورئ کنه کنولوشن څنګه کیږي موږ سره یو ایمیج دی هغې باندې موږ دوه فلټر اپلای کړه هغې نه موږ سره هغه فیچر میپ راغله او لاندې څو ګورئ دا ایمیج دی فولي کنیکټډ کې ټیک شوه دا موږ سره څه دی ایمیج دی ایمیج چې کوم دی موږ 36 پیرامیټر شو که نه 36 نو دا موږ څه که چې که 36 دا 36 پیرامیټر موږ څه له ورکړه دې خوا نیورانز له هم ورکړه دا به اوس ورو کمپریس کېږي او کنولوشن به اپلای کېږي ټیک ده لاندې ټیکنیکل طریقه ما خوله او بره مې لولې ورکړله چې کېږي څنګه لاندې ایمیج موږ داسې ورکړو ټیک ده دا وګوره دا فیچر میپ دی دلته راځي ټیک شو فیچر میپ دی راولي ټیک ده مطلب موږ چې دلته 36 پیرامیټر ورکړو هغه کمیږي هغې نه څومره جوړ شي 100 جوړ شي دې غاړه نو لاندې ټیکنیکل وګوره ښه نو اوس راځئ اوس هغه ویټ شیرینګ کنسپټ دا دی وګوره موږ سره څو شو د دې 9 پکسلز نه موږ یو پیرامیټر 3 راوستو او دا فلټر هم پې اپلای کړو اوس چې کوم دی موږ دغه فلټر کې موږ سره څه دي آر جی بي 3 وړو دپاره نو اوس پهله ریډ اپلای شو ټیک شوه بیا دې خو ګورئ دا اوس only connect to 9 inputs not fully connected او دا fully connected نه دی ولې only connect to 9 inputs not fully connected څنګه fully connected نه دی few parameter دلته تاسو ګورئ موږ سره 6 ضرب 6 36 شي دوی خو موږ سره 16 شو نو موږ څوک fully connected نه یو بل سره موږ دا 3 چې کوم دی ګوره 100 بیا 010 بیا 001 دا تاسو ګورئ دا 3 داسې کنیکټ کړو اوس چې کوم دی بل موږ سره وینډو وړاندې شوه اوس بیا -1 ته لاړو نو -1 به موږ څنګه کنیکټ کوو دغسې ګورئ ورته نو ما هغه 3 سره څه شیرینګ وکړو که نه ویټ شیرینګ د هغې ویټ څه شیر کړ ټیک شوه او بیا وګوره دلته نه 100 راوایستو او بیا څه دی بیا د 011 د اخرني ګوره 011 نو دې کې اوس دی فولي کنیکټډ نی ویټس پکې شیر کوي او پیرامیټرز پکې کم شي دا لیکلي دي فیور پیرامیټرز ریډیوس کیږي
او دغه سي زموږ ایمیج څه شي کمپریس شي شیرډ ورډز وګوره شیرډ ورډز ورته لیکلي او بیا څه شي د سولنم بیا دا رستو کمیږي چې دوباره کنولوشن اپلای کی ایون فیور پیرامیټر شي ټیک ده دا اوس وګورئ پریکټیکلی څنګه کیږي مونږ یو ایمیج د کیټ ورکو دلته کې کنولوشن چې باغي وشي هغه نه پس به څه کیږي میکس پولینګ کیږي بیا په کنولوشن وشي بیا میکس پولینګ and can repeat many times او دا کنولوشن او میکس پولینګ کنولوشن او میکس پولینګ دا many times کېدی شي دا په 100 ټایمز کې کېدی شي ټیک ده خو اوس چې کوم الفاګو دی ګوګل ډیپ مایند دا غي چې کوم نتورک دی almost زما خیال 12 ټایم که څومره غي دغه څه دی 10 to 12 ټایمز غي کنولوشن او میکس پولینګ کړی دا فلیټن دغه خیره کې موږ سره میټریکس دا یو ډېر شارټ بریف میټریکس راشي او دلته بیا په یو کلاسیفایر الګوریتم ولګي دی فولي کنیکټډ فیډ فارورډ نتورک کنه او د فلیټن دا ډیټا وګورئ چې دا کیټ ته کډاګ دی فلیټن میټریکس هم دا پته لګي خو یوزینګ اني کلاسیفایر اور الګوریتم او دې سیټ ته بیا موږ ته وایي چې دا تصویر د کیټ ته کډاګ دی نو دا هول سی ان ان دغه څه کار کوي ټیک شو وړاندې تک نه پیله دا زوړ کارو ما ریپیټ اوس په نوې کار شروع کیږي زه لکه زه میکس پولینګ میکس پولینګ اوس میکس پولینګ څنګه کیږي دا تاسو ته خیمه ګوره موږ سره فیچر میپ کې چې کوم دی موږ ګورو 2 by 2 پولینګ مونږ کوو کنه مطلب 2 by 2 باندې موږ وایي چې اوس میکسیمم ویلیو ورچته او چې کوم پولینګ نو کته وګوره دی کې 3 دی موږ سره څه دی 3 دی او دی بل کې وګوره موږ سره نه غلې کنه دی یو کې 3 پاتې شو میکسیمم کیپټل ویلیو پاتې کیږي میکس پولینګ کې موږ سالورو قانون چې کوم غټه ویلیو هغه ورچته او دی بل کې 0 دی آی کې 3 دی او دی کې 1 دی بیا دی بل کې -1 دی دی بل کې 1 دی دی کې 0 دی او دی کې 3 دی ټیک شو دا میکس پولینګ وکړو او سب سامپلینګ پکسلز ویل ناٹ چینج د آبجیکټ کله چې موږ سب سامپلینګ وکړو داسې میکس پولینګ وکړو نو موږ سره آبجیکټ چې کوم تصویر هغه چینج کیږي نه هغه باندې اثر صرف ورکوټ شي سایز مطلب نامې نه پته لګي سب سامپلینګ شي ټیک شو او دا موږ د لپاره کوو چې موږ ایمیج کمپریس شي او بل دا په نتورک باندې ورک لوډ هم کم شي او efficient proper training وشي ټیک ده ټیک څه دا وګورئ کنه دې ته سب سامپلینګ وي او ما هغه برډ دی خو سب سامپلینګ یو شو ورکوټ شو او نور کوالټي یا پکسلز وغیرہ باندې اثر نه پرېوته ټیک ده ها we can subsample the pixels to make image smaller او مونږ چې کوم دی وایي مونږ چې کوم دی سکو مونږ چې کوم دی سب سامپلینګ وکړو مونږ چې کوم دی سب سامپلینګ دلته وکړو نو وی کین سب سامپل د پکسلز ټو میک ایمیج سمالر ټیک شو چې ایمیج سمالر کو زه په کلاس کې ټیک ده بیا وی فیور پیرامیټرز ټو کریکټرایز د ایمیج او چې دا ایمیج اوس مونږ کریکټرایز کوو کلاسیفیکیشن یې کوو او نیورال نتورک پیټرن کوو نو مونږ سره پیرامیټرز فیور شو پکسلز راکم شو کمپریکس شو دې لپاره مونږ سب سامپلینګ کوو اوس دا وایي مونږ یو سی ان ان کنولوشنل نیورال نتورک چې کمپریس کوي څه شي ا فولي کنیکټډ نتورک ان ټو ویز دوه طریقو کې کوي یو طریقه ده چې ریډیوسینګ نمبر اف کنیکشن به ریډیوس کی او ویټس پس کوي اون د ایجز بس شیر شي او بیا وی میکس پولینګ بیا موږ سو کو پولینګ پکې وکړو میکس پولینګ وکړو د پولینګ نور هم ډېرې طریقې دي خو نن زه تاسو ته میکس پولینګ ښیم further reduces the complexity او دی ولا complexity سکی کم کی دا میکس پولینګ دا وګورئ کنه میکس پولینګ وګوره 6 by 6 ایمیج کنولوشن شو کنولوشن نه پس میکس پولینګ وشو نو دی خو دا ایمیج چې راغلی دی وګوره دا څومره کمپریس شو دا 2 by 2 دی وګوره دوه روز دي دوه کالمز دي پکې 2 by 2 ایمیج دی نیو ایمیج بټ سمالر نو ایمیج راغو څه شو سمال شو دا موږ سره غټه بلډ مرغه وا ا دې خو مې 6 by 6 چې کله موږ کنولوشن کو میکس پولینګ مو کو هغه بلډ ورکوټ شو تصویر نو دې تاسو نیو ایمیج ته موږ سره راغو خو څه دی سمالر دی each filter is a channel او دلته کې مطلب دا 2 by 2 دوه فیچر میپ دي یا ایمیجز دي کنه نو یو ته موږ سو یو چینل وایو دلته موږ داسې ویل شو دوه چینل دي مثلا ها دا هول سی ان ان اوس وګوره کنولوشن بیا میکس پولینګ بیا سره و نیو ایمیج ته راو موږ سره چې سمال ایمیج دی بیا smaller than the original image نه وي دا smaller دی او دم داسې سب سامپلینګ وشو the number of channels is the number of filters او څومره چې channels دي هغه موږ سره سره راځي فلټر هم ټیک شو بیا کنولوشن شو او بیا دا لوبه جاری بیا ور یو ځل نیو ایمیج راو
بیا نیو ایمیج مو سره راغو اخره کې بیا مو کنولوشن ایکسپورینګ ونکو فلیټن هم کو او بیا مو فولي کنیکټډ نتورک ته فلیټن میټرکس ورکو نو دی خو موږ ته او فول شره کېټ ته کډاو دی دا چې کنولوشنل نتورک څه کوي کار کوي. اوس فلیټنګ کې څه کېږي فلیټنګ درته ښیم ټیک شو. فلیټنګ وګورئ که نه چې دا وګوره مونږه چې کوم فلیټنګ اخري کې سمال ایمیج راغلی و هغه فلیټن کو دا سیم ولیکلو او دا بیا موږ څه ته فولي کنیکټډ نتورک ته ورکو. نو فولي کنیکټډ نتورک دی خو موږ ته